خاصی دغه عزت چې ما ته من راکړې زه انسان وسم او زه افغان وسم او دا زما په یاد وي ځکه تر څو پورې ځکه پارلمان ته راځم که نه راځم چا چې سو استفاده کړی وي باید شتمني ترې واخیستل شي ژبې دي د دري ژبې په څېر په ټولو دولتي ادارو کې د پښتو ژبې اخیسته د ناتې د مسلې راشي چې شي دا بلا په دې راځي